السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. نن زه او زید روان یو په مستقل باندې او سمانی ټور لګو او تاسو چې څنګه مخ مخ هغه ورنه ده چې کار دا نه تا په او دا دین الله په دغه بایک باندې مستقل باندې ان شاء الله که خیر وي یمتی زید اوس کیږي روان شوی نه کوم څه چکار وای څه چکار به کوم په سیاره ونه مړ څه نشه تلل همغه دغه دغه ویډیو وکړه شوی ده انجوائمنٹ ڈیر مزدور
وده صافح مرتكل الخطيئة.